امیر سراج الحق پخوانی صدر آصف علی زرداد ته ټلیفون کړو. سند اسمبلی کې مذهب بدلول منظوري شوې، بل یې واپس اخستو غوښتنه کړې ده. پخوانی صدر آصف علی زرداد ته جماعت اسلامی امیر سراج الحق فون کړی، ویلي دي چې سند اسمبلی خلاف آئین او شریعت قانون سازی کوي او درې او یا متفقه آئین بټو د کام لپاره تحفه وه، کوم چې پیپلز پارټي صوبایي حکومت متنازعه جوړولو کوشش کوي. سراج الحق وویل چې سند اسمبلی کې مذهب بدلولو پاس شوې بل خلاف آئین دی. لندن کې طبي معاینه کول نه پس وفاقي داخله وزیر چودھر نثار برطانیه واپس وطن ته روان شوی دی. برطانیه کې دوه هفته پاتې کېدو نه پس وفاقي داخله وزیر چودھر نثار واپس وطن ته روان شوی دی. لندن کې قیام دوران هغه خپل مکمل چیک اپ کړی چې پکې د هغه ټول میډیکل رپورټس نارمل راغلي. هېترو ایئرپورټ باندې میډیا سره خبرو اترو په وخت چودھر نثار وویل چې هغه پاکستان ته را رسېدو سره په خپلې ذمواریانې سنبالوي. هغه وویل چې نوې سر لښکر به د ملک رهدونو حفاظت لپاره نور ښه کار کوي. وفاقی وزیر سفران عبدالقادر بلوچ د قومي اسمبلی کې انکشاف کړی چې وزیرستان نه علاوه نور د ټول قبایلي سیمو متاثرین جنگ ځپلو سیمو ته واپس تللي. وروسته یې دا هم ویلي چې جنوبي وزیرستان واپس تللي متاثرینو ته شپږ زره خیمې ورکړي، دا چې متاثرینو مشکلاتو د حل لپاره راتلونکي څو ورځو کې ګورنر خیبر پختونخوا کور کمانډرانو سره هم لیده کاته کوي. قومی اسمبلی کې د قبایلي سیمو د غړو د سوالونو د جوابونو په وخت وفاقي وزیر سفران عبدالقادر بلوچ انکشاف کړی چې د قبایلي سیمو ټول متاثرین جنگ واپس خپلو سیمو ته تللي دي، صرف د وزیرستان متاثرین جنگ پاتې دي. د جنوبی وزیرستان واپس تللي متاثرینو په اړه وفاقي وزیر سفران عبدالقادر بلوچ دریس خپل کړی چې هغوی ته شپږ زره خیمې ورکړي او د نور دېرش زره لپاره ترینا فنډ غوښتی شوی دی. د عبدالقادر بلوچ وینا وه چې د قبایلي سیمو د متاثرین جنگ د مشکلات د حل لپاره به هغوی راتلونکي څو ورځو کې د گورنر خیبر پختونخوا او کور کمانډر سره ملاقات کوي. د ایوان د کاروای دوران په ملک کې د ګیس د لوډشیډنګ په معامله هم بحث شوی دی او ممبرانو ویلي دي چې د ګیس د لوډشیډنګ په وجه کورنۍ جګړې زیاتې شوي او خبره اوس د طلاقونو پورې رسېدلې ده. د بحث دوران وفاقي وزیر شاهد خاقان عباسی ویلي دي چې په پاک ایران ګیس پایپ لاین باندې کار ځکه نشو شروع کولی چې په هغې اوس هم بندیزونه دي. د تاپی ګیس منصوبې په اړه د وفاقي وزیر وینا وه چې دا منصوبه به څلور کاله پس مکمل شي او بیا به پاکستان د دې نه ګیس اخلي. قومي اسمبلی کې د ریلوې وزارت په باب لا هم بحث شوی دی او وفاقي وزیر خواجه صاد رفیق ایوان ته ویلي دي چې صوبې د ریلوې ځمکه هغوی ته نه واپس کوي، په دې وجه هغوی د دې صوبو په ضد عدالت ته ځي. هغه وویل چې صرف خیبر پختونخوا دې ته ځمکه حواله کړې او باقي دریو صوبو ځمکه نه ده حواله کړې. د بلټ ټرین په حوالې سره وفاقي وزیر ریلوې ویلي دي چې د دې منصوبې لپاره پیسې نشته. بلخوا د سند په حکومت یې غږ کړی چې د سرکل ریلوې منصوبه دې په خپله ذمه واخلي. د قومي اسمبلی غړو چارسدی او درګۍ پورې د ریلوې ټریک د فعاله کولو په اړه هم مطالبه کړې. ایوان ته د قانوني اصلاحاتو بل د پیپل پارټۍ غړي ایا سمره وړاندې کړی، ولې د وفاقي وزیر زاهد حامد مخالفت په وجه دغه بل مسترد کړی شو. د دې ترڅنګ د قومي اسمبلی غړي سمن سلطانه جعفری په پوینټ آف آرډر باندې د خبرو په وخت ایوان ته ویلي دي چې د کلدن تنظیمونو مشرانو ته په انتخاباتو کې د برخه اخیستو اجازت ورکول کیږي چې له وجې یې نیشنل الیکشن پلان نو اکشن جوړو لیکيږي. د هندوستان خبري ادارو ویلي چې پاکستان خارجه امور صلاحکار سرتاج عزیز راتلونکي میاشتې څلورمه نیټه د هندوستان دوره کوي او هغه به هارت آف ایشیا کانفرنس کې ګډون کوي. خبري ادارو تر مخه سرتاج عزیز پر واگا بارډر لارې هند ته ځي او هغه به امرتسر ښار کې کیدونکي هارت آف ایشیا کانفرنس کې ګډون کوي. خبري ادارې زیاتوي چې پاکستان خارجه امور صلاحکار به څلورم دسمبر کیدونکي دغه کانفرنس کې ګډون کولو لپاره دغه وروستو دغه ورځ واپس خپل ملک ته ځي. یاد دی چې خارجه دفتر بیان نفیس ذخیره هم خپل هفتوار پریس بریفنګ په مهال ویلیو چې هندوستان سره تاوتریخوالي باوجود هم پاکستان د افغانستان حواله کیدونکي هارت آف ایشیا کانفرنس کې ګډون کوي. د امریکې خارجه محکمه ترجمان ویلي چې پاک بهر په پوله باندې د حملو پیښونه خبر یو. پاکستان او هند تعلقات بهترې لپاره خبرې اترې کی. بهر ملکی خبرې ادارې تر مخه د امریکې خارجه محکمې ترجمان جان کربی مطابق ته پاکستان او بهر پوله باندې حملو پیښونه خبر یو داسې حمله پیښو په اړه باندې خبره کول مناسب نه دي.
جان کربی وایي چې مقامي چارواکي دغه پیښو مخنیوي کوي او لږ تر لږه د یوې پیښې تحقیقات شروع کوي او تحقیقاتي عمل احترام کوو. امریکې محکمې خارجه ترجمان مخکې وویل چې نړۍ کې انتها پسندۍ دواړو طرف ته خلک متاثره کیږي. امریکا غواړي چې پاکستان او بھارت ته تعلقات د بهترۍ لپاره مذاکرات شروع کړي. مذاکراتو په ذریعه د خطرو مخنیوي لپاره مشترکو کوششونو او رابطو کې سیوا والی راولي. سعودی عرب کے اسلامی تعاون تنظیم او آئی سی لطرخہ پا جدہ کے پا کشمیر اولس بانے ظلم و جبر تصویروں پا شکل یو نمائش تے سیمینار انعقاد شویدے پجدہ سعودی عربستان کے اسلامی تعاون تنظیم او آئی سی دے سوری لاندے دے مقبوضہ کشمیر پا حالات باندے دے یو سیمینار تابعہ شویوا پا دغا مقبانے پا کشمیری اولس تے ظلم او جبر دے تصویروں پا شکل سر یو نمائش انعقاد ہم شویو دغه سیمینار ته آل پارٹیز حریت کانفرنس جموں کشمیر کنوینئر غلام محمد صفی په سعودی عرب کې د پاکستان سفیر منظور الحق په خپلو ویناګانو کې ویل چې کشمیر د آزادۍ جنگ اوس نوی کل په خپلو لاسونو کې اخیستی دی او هم دغه نوی کل په کشمیر کې د هندي پوځیانو د زور ظلم او جبر نه ښه واقف دی. حقوی د تحریک آزادی په حوالے سر ویل چې اسلامی کانفرنس تنظیم او آئی سی لپکار دی چې خپل کردار نور هم فعال کړي او باقی نړۍ دې هم د هندي سامراج د ظلمونو نه خبر کړي. د حریت کنوینئر غلام محمد صفی زیاد کړه چې برهان بانی شهادت په کشمیریانو کې یو نوی جذبه پیدا کړي او نن د کشمیر هر یو ځوان برهان بانی جوړ شوی. دغه سیمینار ته په جدہ کې پاکستان کونسل جنرل شهریار خان او د او آئی سی چیئرمین الغام دی. په سعودی عرب کې د کشمیر کمیټې چیئرمین سردار اقبال هم ویناګانې وکړې. سیمینار کې د مختلفو ملکونو سفیرانو او کونسلرانو نه علاوه د مختلفو کمیټیانو عہدیدارانو هم ګډون وکړو. روس ته پاکستان سره چین اکنامک کاریډور کې شمولیت لپاره خبرو تردید کړي. هغه وایي چې دغو خبرو کې هیڅ صداقت نشته. بهر ملکي خبري ادارې تر مخه روس خارجه دفتر لخوا جاری شوې بیانیه کې ویلي شوي دي چې روس د سی پیک منصوبې کې شمولیت لپاره اسلام آباد سره هیڅ خبرې نه دي شوې. پاکستان او روس ترمنځ خفیه ملاقاتونو کې هیڅ صداقت نشته. بیانیه کې زیاتوي چې روس او پاکستان تجارتي او معاشي تعلقات یو خپل اهمیت لري. دواړه هیوادونو دغه نور مضبوط جوړول غواړي. روس کمپنی سو منصوبه بندی باندې کار کوي چې پکې کراچۍ نه لاهور راهسه نارت ساؤتھ گیس پایپ لائن منصوبه هم دا کم بجې سرته رسولی شي. وزیر اعلی پنجاب لخوا درې نیم کال پس صوبائی کابینه ته توسیع ورکولو یو شمیر سوالونه راپورته کړي دي او ښکاري چې مسلم لیگ نو د کال 2018 الیکشن ګټلو لپاره د بورو خولې پرانستې دي. نور تفصیل لپاره ګورو لاهور نه نیک عمل عثماني په دې رپورت کې. د وزیر اعلی د صحت خرابي د اولس خدمت د الیکشن تیاری یا نور څه د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف درې نیم کال پس په صوبائی کابینه کې توسیع کړي او دولس نور نوی وزیرانی ټاکلی دي. وزیر اعلی پنجاب د تیرو درې نیم کالو راهیسې خپل ځان سره ساتلي وزارتونه نوی وزیرانو ته ولې ورکړي؟ درې نیم کاله پس د کابینې توسیع یو شمیر سوالونه راپورته کړي. آیا پنجاب حکومت د الیکشن تیاریانی شروع کړي یا د وزیر اعلی صحت د دې جوګه نه دی چې دغه وزارتونه خپل ځان سره وساتي؟ دا خبره هم د یادونې وړ ده چې وزیر اعلی به را روانه هفته د خپل طبي معاینې لپاره انګلستان ته ځي. بل اړخ ته داسې اطلاعات هم ترلاسه شوي چې پنجاب حکومت د الیکشن تیاری کوي او را روان بجټ کې به په جنوبی پنجاب او نورو ښارونو کې د یو شمیر میگا منصوبو پرانستی هم کیږي. د ملتان میټرو بس منصوبه، د بکی پاور پلانټ او یو شمیر نورې منصوبې دا اشاره ورکوي چې صوبایي حکومت د بورو خلو پرانستلو فیصله کړې او د را روان الیکشن ګټلو لپاره یې نوي وزیرانو ته ذمهواري په سر کړي. درې نیم کاله پس د کابینې توسیع دا سوال هم راپورته کوي چې آیا وزیر اعلی تر اوسه د ولس په مسلو سترګې پټې کړې وي؟ تېره ورځ د وزیر اعلی کابینې اجلاس ته خطاب په موقع وزیر اعلی نوي وزیرانو ته دا خبره هم په کلکه کړي چې د صوبې تقدیر بدلولو لپاره د ولس خدمت وکړي. ولې د دریو کالو نه د ولس د مسلو نه ناخبره وزیر اعلی یو دم د خوبه څنګه رابیدار شو؟ دا فیصله به وخت کوي چې وزیر اعلی په حقیقت کې د ولس خدمت کول غواړي او کنه. راتلونکو ټاکنو لپاره د وزیرانو په نوم د الیکشن مهم لپاره ډله تیاره کړي. نیکمل عثماني، خیبر نیوز، لاهور.
په ضلع قلعه عبدالله تجارتي کې د صوبایي حکومت د بې غورۍ له وجې کچرو ډیران جوړ شوي، ولې صوبایي حکومت دې لپاره څه قسم لګامونه نه دي پورته کړي؟ د عبدالمتین اچکزئی دا رپورټ کوو. په تجارتي ښار چومن کې د حکومت د بې غورۍ د عمله سه په کوڅو په علاقو کې د هغه انبار د کچرو سه غټ غټ غرونه جوړ سوي دي چې د حکومت نظر هیڅ نسته. اوبه دې خواته ځایي خلکو دا وویل چې صوبایي حکومت څو وخت زموږ سره دغه وعدې کړي دي چې موږ به دغه انبار دغه کچره ستي د علاقو د کلو سه ټولوو، خو د هغه ونه سو. د دې درې کاله تیر سو چې د بازار هغه کچرې بیا و دې انبار گنجې ته راوځي چې زموږ علاقه ګسره اوس په انبار گنجې باندې مشهوره سوله. په دې متعلق ځایي خلکو خپل فریاد وکړ. حکومت زموږ دا ګزارش کوو چې دی وتاج دغه انبارونه پورته کړي، دا ګنج پورته کړي، دا دې بل ځای واچي، دا میدانه به صفا شي، دا ګند به ورک شي، دا مچان به ورک شي، سږ به خلاص شو، دا زموږ کشران مشران به د دا بیماري سه الله پاک بچایو. په عذاب دي سهار انبار په بازار کې پروت، هغه راوي درته غورځي بوی یې پروس په کلي باندې کوچنیان ګرده نه جوړوي. کوچنیان دغته نه جوړیانې څه ولویږي؟ زموږ د حکومت څه دا خواهش دی چې دا زموږ څه لیرکې دی ته دا د دې کېدو کوشش وکړي چې د حکومت درې کاله تېرېدو سره زموږ د علاقې څه هغه کچرې تر اووه ساعته پورې پورته نه شوې. زیاتره زموږ و ماشومان ته د دې کچرو څه سختې ناجوړیانې پېښې شوي دي چې په دې متعلق د سیول هسپتال ډاکټر زیا وویل چې بې علمي ده، د خلکو سره دا سهولیات نه وي، اچانک یخ ولګېږي، اواد انګېټۍ د هغه دودم په سا باندې اخي، کچرې هم دي، ګرد غبار هم دي، کوڅې هم ناپاکه دي، کچره هم خلکو تر خپلو ځایو پورې نه رسوي. میونسپل کارپوریشن هم دا رقم دی چې د ښار په منځ کې زه ورته ګورم، هغه دي د کچرو ډېرونه لګېدلي دي. ډېر دي په دولس لکه آبادي کې چکې چې مضافات یې ورسره شمار کې بیخي ډېر دي. که زه اوس تا ته دا ووایم چې زر دي یا دوه دي یا پنځه دي، دا غیر معقوله خبره ده، چونکې ما ته هغه حساب دا رقم نه دی رامعلوم. بیخي ډېر دي، د ساتنګۍ نه جوړې بیخي ډېرې دي. او بلې خواته د دې کچرو سه که دا ووایم چې زر یا دوه زره ماشومان د ورځې د علاج دپاره راځي. ځایي خلکو دا مطالبه وکړه چې د دا انبارو سه زموږ و بچیان ته ورځ په ورځ رنګ د رنګه ناجوړۍ رامخته سوي دي، خو حکومت له پکار دی چې د دغه انبار پر ځای دې عمر ته یې ښه د لوبې ځای یا یې پارک را جوړ کړي. د کیمرامین محمد نعیمه سره عبدالمتین اچکزئی، خیبر نیوز، چمن. پیښور کې د پاک پوځ او پولیس فورس مشترکه مشکونه شوي دي. مشکونو په اړه تفصیل ګورو زاهد عثمان په دې رپورټ کې. پیښور ښار حیات آباد فیډرل انویسټیګیشن ایجنسی یعنی ایف آی ای په بلډینګ کې د پولیس آر آر ایف فورس او دې نه علاوه د آرمی کیو آر ایف فورس یو موک اکسرسایز مشکو شو چې پکې د پولیس یو شمېر ځوانانو نه علاوه د پاک آرمی ځوانانو هم برخه واخیسته. دغه موک اکسرسایز مشري اس پی سجاد خان کوله. پولیس الحمدلله مونږ هغه د قران د آیت مطابق چې خپل ګوره تیار رکھو، دغه قران آیت مطابق مونږ لګیو چې خدای دې داسې وخت رانه ولي، خدای نور په دې ملک امن راولي، خو مونږ خپل ځان تیار ساتو چې مسکرین سوم دغه نشي او سوشل ورس خلاف هم ځان له جنگ وکړو. په خور خار کې د سې قسمه اکسرسایزونو مقصد د پاک آرمی او پولیس یو بل سره کوارډینیشن جوړول دي. بنیادی تو سره د دې مقصد دا دی چې مونږ د ټول ایجنسیانې د دې یو بل کې خپل کې ارتباط یا کوارډینیشن دا زیات کوو، او بیا بنیادی تور سره زمونږ خپل په ټریننګ کې چې کوم څه خامیانې دي هغه مونږ وګورو، بیا دغه مطابق مونږ ته سپکار دي انوایرنمنت زمونږ سره د علاقه څنګه د دغه مطابق مونږ خپل ریسورسز استعمال کو یا مونږ ته ضرورت هغه کو. او را روان وخت کې سکه ما بدو حالاتو مخنیوي کولو لپاره ځان تیار ساتل دي. اوس په شاملو انټرنیشنل خبرونو امریکا تسلیم کړي چې شام کې پوځیانو باندې فضائي حمله غلطي لوجه شوه. بهر ملکی خبری ادارې تر مخه امریکا اتحادی پوسټ تسلیم کړي چې په 11 ستمبر باندې د شامي پوځیانو باندې فضائي حمله چې کوم ده هغه په غلطي لوجه شوی و. شامي دیرل زور سیمې کې سرکاري فورسز باندې حمله کې امریکا، برتانیا، ډنمارک او آسترالیا تیارې شاملې وې. بلخوا شامي صدر بشار الاسد ویلي چې دغه حمله په قصدن کړي شوی ده چې پکې روس پوځ مطابق دو شپې ته شامی پوځیان مړه شوي دي. اتحادی پوځ جهازونو هغه وخت حمله اوجروله کله چې روس معلومات وکړل چې دغه حمله کې شامی پوځ په نخه کړی شوی دی. امریکای پوځ لیفټنټ جنرال جیف هرګن ویلي دي چې دغه پیښه کې موږ هغه معیار پوره نه کړو کوم چې موږ لا پکار وو.
د کیوبا انقلابی رهنما فیدل کاسترو په اخیری رسومات کې شرکت لپاره مختلف ایشیایی افریقی او یورپی ملکونو مشران هوانه ته رسیدلی. فیدل کاسترو اخیری رسومات هوانه خان انقلابی چوک کې ادا کیږي او دغه مراسم کې ګډون لپاره زیمبابوې صدر رابرټ موګابه او اسپین بادشاہ جان کارلس برازیل خارجه وزیر او د وینزویلا صدر نور ګڼ شمېر ملکونو مشران شامل دي. د کاسترو د ملک سره سم دغه ملک د نهه ورځو سوګ اعلان هم کړی. سوګ له وجې جزیرې ته تلونکي سیلانیان خپل دورې منسوخ کړي او دارالحکومت هوانا په سړکونو باندې خلک ماتم کوي. دغه رنګ د سنر انقلابي رهنما د امریکې جبر خلاف مضبوط دیوال یعنی فیدل کاسترو ته اخراجي عقیدت هم پیش کوي. دا تر دې دمه مهم خبرونه. د نور خبرونو اپډیټس لپاره ګورئ خیبر نیوز ډاٹ ټی وی. د الله پامان.